تازه خبر پاکستان تورخم دروازه وتړله. پاکستان ته پر بيويزي افغانانو د ورتاک بندیز. پاکستان ولی تورخم دروازه تړلې او تازه کومې څرګندونې کړې او څه ویلي په همدغه ویډیو کې وګورئ. زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د طالبان حکومت کې د افغانستان ختیځ ننګرهار ولایت ځای چارواکي وایي پاکستانی لوري په یو ناڅاپي ګام کې له تېرې جمعې ورځې راهیسې له افغانستانه د ورتلونکو هغو افغان ناروغانو پر مخ د تورخم دروازه تړلې ده چې پاسپورټ او ویزا نه لري. مخکې د یوې هوکړې له مخې پاکستاني چارواکو تورخم دروازه کې افغان ناروغانو ته اجازه ورکوله چې له ویزې پرته دغه هیواد ته د درملنې لپاره ولاړ شي. د ننګرهار ځایي چارواکو له ټولو ناروغ لرونکو کورنیو غوښتي چې له پاسپورټ او ویزې پرته د تورخم له لارې پاکستان ته د تللو هڅه ونه کړي. د ننګرهار د اطلاعاتو او کلتور امر قریشي بدلون په دې اړه ویلي پاکستانی لوري په ناڅاپي ډول پاکستان ته د درملنې په موخه د تلونکو ناروغانو پر مخ د تورخم دروازه تړلې او هیڅ یو ناروغ ته اجازه نه ورکوي چې پښتونخوا یا د پاکستان نورو ایالتونو ته ولاړ شي. دی وایي چې پاکستان مخکې په دې اړه ځینې محدودیتونه لګولي وه او تر څو ورځو وړاندې مودې پورې یوازې د سرطان او هغو ناروغانو ته له پاسپورټ او ویزې پرته د ورتګ اجازه ورکوله چې افغانستان کې به یې درملنه ناشونې او ګرانه وه. په ورته وخت کې د طالبانو حکومت ویلي چې د کندهار په سپین بولدک کې د ثبت او تثبیت کمیټې د معلوماتو له مخې د جمعې په ورځ له پاکستانه 244 کورنۍ افغانستان ته ستنې شوې دي چې د غړو شمېر یې 1488 تنو ته رسېږي. باختر اژانس وایي د غراز په تیرو 24 ساعتونو کې د ورېښمو پله له لارې 24 کورنۍ هیواد ته راستنې شوې دي. دغه افغان کډوال پر داسې مهال له پاکستانه خپل هیواد ته ستانه شوي چې د پاکستان چارسنبالي حکومت لخوا د افغان کډوالو د ځورونو او په زور ایستنې پر ضد یو شمېر فعالانو او د ملي جمهوري غورځنګ ګوند مشر محسن داوړ لاله وړاندې سترې محکمې ته اپیل کړی چې د پاکستان حکومت له دې چلند راوګرځوي. سترې محکمې د دغه اپیل ارزونې په لومړۍ ناسته کې د پاکستان چارسنبالي حکومت او نورو اړوندو ادارو ته خبرداری ورکړی دی. یو ورځ وړاندې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین د چمن پرلت په وینا کې هم له سترې محکمې د انصاف غوښتنه وکړه.